دی کنه نو خدای دې مړ کشي مړ دشي نو د ای ایم پی پوینټ باندې په ای آر ایم پی کې ولا ډیسکس کی ځان غړې وړې ځان لګې تری سولټ سټیمولس په ډیولپمنټ اپ ا ای ایم پی کې زکو ما نالیخ نالیخ دوبئی والا نہیں دوبئی میں بڑا چولو والا پاٹک باندھے مطلب سر کیا دغا سر کا دس کش کرے ہاں وہ وہ جانا نہ وایا پچ کم آو کر جپے لے او پیسے نہ بیا بھی امپلیمنٹ آر ایم پی دو پیسے تھا آر ایم پی ڈیولپمنٹ سنگ کی گیا تھا پتہ لگا تھا اس اے ایم پی او پیسے تھا एमपी के न्यूरल इंटीरियर से शीशा बशवा और एक्सटीरियर से शीशा नेगेटिव लगा दा से बशी दा से न्यूरल इंटीरियर से शीशा बश पॉजिटिव पॉजिटिव बशी यस सर सुब्रह पॉजिटिव शी मोड मोड बस यार